نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد سلورم سفارا سورة آل عمران شلم رکو شروع کی گی اوداد دی سورت اخیر رکو دا آیت نمبر 190 ربط او مناسبت یہ دمخ کی سرا یو خدا دے وللہ ملک السماوات والارض دے کے بیان اس چدا اللہ تعالیٰ پہ اختیار کی بادشاہت دا اسمانونو او دزمکی دے دا پا منزلہ دا دعوہ باندیوا دا یو دعوہ شوا او اس پا دغی دعوی باندی دلائل پیش کینو ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب دا پا دغی دعوی باندی دا دلائل دی او یادا کہ مخ کی دا ناکار خلقو بیانو شو دا ناکار خلقو بیانو شو دا یہودو دا غی اغا قباحتون ذکر شو دا منافقانو ذکر شو نو اس اللہ تعالی دا فرمان بردارو خلق ذکر کی دا غی خلقو چی دا اغی صفات اللہ تعالی بیا بیانی دری صفاتو یو خدا چی اغید اللہ تعالی ذکر کی او اللہ یادی کپا اولاد باندی کپا ناست باندی او کپا ملاست باندی نو دا اللہ تعالی ذکر کی او اللہ تعالی یادی او دویم نمبر دا صفت یہ دے چی دی چی دا اللہ تعالی ذکر کی نو دی پدے اسمانو کے او پدے زمک گے پدے کے تفکر او تدبر کی سوچ او فکر کی او دریم نمبر صفت دا دیدارے چی دار سووی نی نو بیا اللہ تعالی دا دعاگانی کی نو دی و بیا تقریباً 15 دعاگانی با دی اولو الالباب دی و بیانی چی اللہ دا عرض جتا پیدا کری دین دا عبس او پزل ندی اللہ مون دا جہنم دا اور ندا بچ او ساتی دا دعاگانی ببیا کئی ور پسی بیا نور دعاگانی دا را روانی دی انک لا تخلف المیعاد پوری دعاگانی شوی او فاستجاب لهم ربهم دا دی دین بیا دا دی دا دعا دا قبولیت ذکر دے چی اللہ تعالی را دی دعاگانی سری اگر قبولی کری دی ان فی خلق السماوات یقیناً پا پیدائش دا اسمانونو کی والارض او پزمکہ کی واختلاف اللیل
او پتلو راتلو د شپې کی ونهاري او درځي کی لا آیاتن خامخا خامخا عظیم دلائل دی لأولی الالباب د پار د خالص عقل والو دا غی د پار پدې کی دلائل دی اور ان فی خلق السماوات یا خور دین مراد خلق چرے پیدائش ہو یعنی دی اسمانونو او دی زمکی پا پیدائش کی دی انسانان دا پارا نخی دی دلائل دی دی اسمان تو گورا نو بغیر ستنو چرے دا اولار دی زمکی تو گورا قسم قسم چرے میوے فصلون تیرا زرغنی گی هر یو سیست چې ته سوچ کینو پدې کې د الله تعالی د وحدانیت یو دلیل پروت دی او چې دې ته انسان سوچ کی لکه زمکه دې اسمان باندې وګورن اسمان طرف ته نور دې ستوري دې سپوږمې ده دا ټول دې انسان دې فائدې لپاره دی الله دې کې ته سوچ او فکر وکړه کنه پوښتې واختلاف اللیل والنهار د دې یو مطلب داري چې د ورځې او د شپې په اوګدېدو او لنډېدو کې لکه شپې اوګدې شو لګنا او ورځې لنډې شوې دا چا وکړل داسې دار الله ر توحید دلیل لکنه ده د کشان ورځ ګرم شولا او شپه یخ شولا مطلب درزی تیرے آغشان موسم نی چی کم دشپی دا یخنی دا کم زین راشی او دا گرمی دا کم زین راشی یا دا گرمی موسم کی گرمی ڈی رشی او دا سردے موسم کی بیا سرزی شی دا کم زین راشی او یادا چی دا شپا و رزی رازی لکداری و شپا لارلا او رنائی رالا سحر شو منزونو شو دا سبار او خطو او رنائی رالا دا شپا چا بوتلا و دا رس چا را وستلا نو دار اللہ تعالی را توحید دلیل دے دا غدا وجود والی باش گورا حدیث مبارک کی راضی کنا حدیث کی راغلیو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائلیو وی ہلاکت دے آغا چالا را چی آغا گورا وی دا آیت اولولی او بیان فکرو نکی خواہ چه ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب بیداغ چا دا پار حلاکت تے چه اغدا آیت ولولی او بیام چرے پدی سیزنو کی سوچو تفکر و تدبر نکی پدی عمل کول پکار دیخا تیس ارس تساڑی زان لے او ٹیم دا سی دا غو کینی سوچ کی خدا اللہ پا ذات کی بسوچ نکی دا اللہ پا قدرتونو کی دی کی بسوچ کے او دک کشان بل حدیث کی راغلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی چکل د شپې د تہجد د پارا بیدار شو تہجد د پارا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په پدی دواړو لاسونو مبارک باندې د ځان نه به خوب تختو او د سترګې چې دا به مسکولې په لاسونو مبارک باندې او دا آیتونه به لستلخه دایتونا ان فی خلق السماوات دایتونا بے لستل او بیا بیا او دسو کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام با تہجد کل دغ شاندار نبی علیہ السلام یو مسنون عملو خا دیو جبان دی بانی عمل کل پکار دی لآیات لأولی الالباب پدی اولو الالباب کی دا اولو دا زو د پاره دا جمع دا زو پوش پی خدا من غیر لبزیهی دا او الباب دا جمع دا لب دا عقل تبیلی شی خالص عقل تا چی پایی که بلکل سا غلطی نوی غلطی دی پی غلبه دا نی کری اللہ تعالی پرمائی چی پا دی که دا عقل مند و خلق دا پاره سری اگر دلائل شتره پا دی زمک اسمانونو کی دا شپلالالا و رزرالالا شپوک دشوا رز لندشوا موسم یخ شو موسم گرم شو در اللہ پا توحید دلائل دی کنا چه انسان سو چکی اس ددی اولو الالباب چرے ددی اللہ صفات بیانی خوا رنبی صفاتو الَّذِينَ
دا هغه کسان دي یذکرون الله چې دی یادوي الله تعالی لرا قیامن پولاړا وقعودا او پناستا وعلى جنوبهم او پخپل اڑخنو باندي یعنی پملاست باندي دا الله تعالی ذکر کوي الله را یادي نو کاغه پناست باندي او کپولاړ دي کپملاست دي خدا الله تعالی ذکر کوي د دې کې دوه قول لري یو قول چې تفسیر قرطبی وغیرہ هغه ذکر کی چې د دینه مراد دوام دی په ذکر کی یعنی همیشه ذکر کی اور انسان د دې دوه حالاتو نه خو خالی نه رہے کنه یا به انسان ولاړ وی یا به انسان ناس وی او یا به انسان سی املاس وی په دې دوه حالتونو کې به یو حالتی نو دا مراد کنه دوام دی چې همیشه د الله تعالی سره کی هغه ذکر کی لکه حدیث د عائشه رضی الله عنها کې راغلیو چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یذکر الله علی کل احیانه بی نبی علیہ السلام بار وخت د الله ذکر کو هر وخت په الله تعالی یادو په دیو باندې د الله ذکر جری دار وخت کول په کال رتب اللسان او تیدل په کار دی هر وخت د الله ذکر کې مشغول او دویم کول پکې دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ او دک کشان دا علی او دا ابن عباس رضی اللہ عنہما دے اغی پرمائی چی ردین مراد اغدارے چی دا پا بارد سوالات کرے دا منس کرے لکا منس کیو گورا نیا انسان دا قیام حالت کی منس پا بارد کرے نمونس یا پا اولارا باندے رے چی کل انسان سرے تندرستے سے حتمندے سا عذر ورتا نشتن پا اولارا بے کئی او شکل دی کمزور دی بیمار دی نبی دی پناست کولی شی کنی شی کولی چی عذر دی وردہ دی بے پناست کئی او که پناست امنی شی کولی نبی آبے پملاست باندی کئی پیشاری سرا پیشاری سر بے کئی ندا منس طرف تی اشار دا چی منس تیرے دی بے پیو صورت کی نپری دیخا ویتفکرونا او دی سوچ کوي فی خلق السماوات و پیدائش د اسمانونو کې والارض او د زمکی کې وګوردار مومن او د عقلمند انسان صفت ته چلے با تفکر کې په اسمانونو کې او په زمکی کې ها فی خلق السماوات خلق چره یا حکمانه د پیدائش کې د اسمانونو او د زمکی په پیدائش کې سوچ کې او یا خلق و معنی دا مخلوق سرا یعنی دا اسمانونو دا زمکی چی کم مخلوق تے داغی پا پیدائش کسی کئی سوچ کی بتاسو گو رہے نا آیت کی خلقی سماواتی ویر رہے اگور دا اللہ تعالیٰ پا ذات کی بسوچ نکی خوا دا اللہ تعالیٰ ذات کی بسوچ نکی بلکہ دا اللہ تعالیٰ چی کم قدرتو نری بلی کی بسوچ او فکر کے خوا دار انسان دا پارا دا ہدایت ذریعہ گرزی او گورا سوچ او فکر کول چرے دا اللہ تعالی پا دی قدرتونو کے دا دی سمر غٹ فضیلت تے علامہ قرطبی رحمہ اللہ فرمائی وی نبی علیہ السلام فرمائلو حدیث یہ ذکر کردے کہ فکر دا یو ساعت چرے دا غور دے یو ساعت فکر کول لگ ساعت لدا غور دے جسرا دا یو کال دا عبادتنا دا یو کال دا عبادتنا او دک کشان حسن بصری رحم الله فرمائی وی چی فکر دیو ساعت غور دے دشپی د قیام نا یعنی یو د قیام اللیل نا دشپی یو انسان ولار دے اللہ تا عبادت کی او بل جریا غ یو ساعت چری دا اللہ پدی قدرتونو کی تدبر او تفکر کی دا غسرے دا ډیر غور دے دیو جو باندی دا اللہ تعالیٰ پا قدرتنو کی سوچ و فکر جری دا پکار دے کل دی سوچ و فکر روکی نسو وی ربنا اے رب زمونگا دا اسلم بی دوارا ما خلقتا ندی پیدا کری تا دا حازا دا ٹول موجودات باطل عبسو اللہ داتا عبس ندی پیدا کری دا دی مقاصد دی سبحانکا پاکی دا تالرا پاکینا عذاب النار نو بچ خساتی مونگا دا اور دا عذابنا اللہ دا اور دا عذابنا مو بچ ساتی چکل دی دا سوچو کی
او دا تفکر او تدبر کی ګور دا الله تعالی عظمت او بڑائی زړه تراشی کنه فورن الله تعالی نه سوال کی چې الله د جهنم د اور نه موساتی اوس بل دعا ربنا ای رب زمونگا انکا یقیناً تو من تدخل النار حق سوکو چی داخلیه کی تو اور دا جہنم تا فقد اخزیتا نو بتحقیق سرا اخزیتا تا اشرمو حغلرا رسوا دکا غلرا اللہ تعالی مونگ دا رسوائی نو ساتی دا دعا کی دا اللہ نا چی اللہ جہنم تا خوری چی سو کلی گو ناغ زلیلو شو رسوا شو شرمیدو وما للظالمین او نبوی داس کافرانو دا پارا من انسوار ہی سوک مددگارو امدادیان بے سوک نئی ینسرونہم چی اگر دی مدد اکی ہی سوک بے مددگار نئی او ظالم چی کلا مطلق ذکر چی نو مراد تینا فرد کامل وی او فرد کامل جیدہ دا کافر دے دلتا ظالمین نو مراد سوک دے کافر دہا کافران دی اس بل دعا ربنا اے رب زمونگا اننا سمعنا یقینا مونگا واوریدو منادین یو آواز کون کی منادین یو آواز کون کی ینادی چی آواز یہ ورکو لیل ایمانی اے الیل ایمانی ایمان طرف دے دعوت ورکو ان آمنو بربکم دا چی تاسو ایمان راوڑے فخپل رب باندی دی طرف تے دعوت ورکو فا آمنان مونگ ایمان راوڑو اللہ تعالی مونکو یو منادی واوری دو چی اگر دا ندا کولاو دا آواز یکو خلکے ایمان طرف ترا بللو ناللہ مونگ ایمان راوڑو ربنا اے رب زمونگا فاغفر لنا او بخی مونگتا زنوبنا غٹ گناہون زمونگا وکفر عنا او ختم کی زمونگنا سیئاتنا وار گناہون زمونگا وکفر عنا او لرکر زمونگنا سیئاتنا وار گناہون زمونگا وتوفنا مال ابرار او مرگ راولی مونگلرا مال ابرار فمل گرتیاد نیکانو خلقو کی اللہ دا نیکانو خلق سر مر گراولی بور دا دعا کی بور ربنا اننا سمعنا منادین در دی دویم دوارا او پا دی منادین کی دا تنوین تیرے دا دا پار دا تعظیم دے او مراد دا منادین سوک دے نیو قول لاری چی ردین مراد پیغمبر علیہ السلام دے چی اغ خلق راو بلل سی طرف تا ایمان طرف تا لکا دا قول دا قطادر رحم اللہ وغیرنا دا تفسیر راغلے رے چی مراد دا دینا منادینا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے چا تینا مراد دے او دویم قول پا دے کی داو چی دا منادینا مراد قرآن دے نو قرآنم خلق سے طرف ترابلی دا ایمان دعوت ورکی کنا دا دوارا تینا مراد دی منادینا اللہ ایمان طرف تے دعوت ورکو نمونگا خو ایمان داوڑو فاللہ تعالیٰ تو اس منتا بخنو کی او گورا وتوفنا مال ابرار ربنا فاغفر لنا زنوبنا دا زنوب نمراد کبائر دی او دا سیئات نمرادو سغائر دی وڑ گناہو نری او وتوفنا مال ابرار او مرگ راولی منگلا پا ملگردیا دا نیکانو خلقو کی ندیزے کی فدیزان پویول پکار دی چی دا مرک سوال بنکے ذکر حدیث کی منع راغلی را چی دا مرک تمناو کی مرگو غواری اگوری مرک چرے دا نیکانو خلقو سرا مرگو اختلو دا سری دیکی تو قباحت نیشتی دا سوال کولی شی دا نیکانو خلقو سرا مرگ چرے دا اختلو او یادن مراد داری چی اللہ دا نیکانو خلقو اتباع منصیب کی کہ مرگ رازی جی مونگ دا نیکانو خلق سکڑی اتباع کڑی پدا سے حال کے مرگ راشی خواہ دا مراد دی
ربنا اے رب زمونگا دا بل دوارا و آتنا اورا کی مونگتا ما حغ سوابنا و عدتنا چتا واد کڑی دا مونگ سرا علا رسولکا اے علا الزنت رسولکا پجب دا رسولانو خپلو ولا تخزینا او من مشرو موی مونگا یوم القیامہ پورز دا قیامت باندی اللہ دا قیامت دا رزی دا رسوائی نموس آتی دا دعا غواڑی دا اللہ نا انک لا تخلف المیعاد یقینا تخلاف نکی دوا دی تخلاف نکی دوا دی اخفلی اللہ تعالی مونگا دا جہنم دا اور نموس آتی دا قیامت دا رسوائی نموس آتی او اللہ اغا سوابون مونترا کی جی دا پیغمبر دا پیغمبرانو پا جب باندی تا مونسر دا غی وعدہ کڑی را حدیث ہے کہ بزرگان لی کلی ری مشایخ ہو وی دعا کی داویل پکار دیخوا دعا چی غواڑے نو پینزز لپکی داویل یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا داویل پکار دی زگر چی کم دعا کی دا یا ربنا دا بار بار ویلی شی آغا دعا سکی گی آغا قبلی گی آغا دعا قبلی نو یا ربنا یا ربنا داویل پکار دی پا دعا کی تاسو گو رہے نو دیزے کی پینزز لراغل رے ربنا ربنا آخر کی اللہ تعالی بیا فرمائی فاستجاب لهم ربهم اللہ رے دی دعا سکڑلا قبول اکڑلا بیا اور تاو گو رہے ان فی خلق السماوات یقینا فپیدائش د اسمانونو کی والارض او د زمکه کی واختلاف اللیل او پتلو راتلو د شپې کی والنهار او د ورځې کی لآیات خامخا دلائل د توحید دی لأولی الالباب د خالص عقل والو د پارا الذین د عقل من اغ خلق دی یذکرون الله چی دی یادوی اللہ تعالی لرا قیاما پا اولارا و قعودا او پناستا و علا جنوبهم او پا خفلو اڑخنو باندی یعنی پملاستا و یتفکرون او دی سوچ کی فی خلق سماواتی پا پیدائش دا اسمانونو کی والارد او دزمک کی او و یقولون ربنا دا حال دی ردینا چی حال دا چی دی وائی ربنا اے رب زمونگا ما خلقتا نبی پیدا کریتا حازا دا طول موجودات باطلا عبسو سبحانکا پاکی دا سالرا فقینا عذاب النار نو بچ اسا دی مونگا دا عذاب دا اورنا ربنا اے رب زمونگا انکا یقینا تو من تدخل النار حغزوک چی داخل یہ کی تو اور دا جہنم تا فقد اخزیتا نو یقینا اشر موتا غلرا رسوا دیکو وما لظالمین او نبید داتی ظالمانو کافرانو دپارا من انسوار ہی سوکم دادیان چردی مددو کی ربنا اے رب زمونگا اننا سمعنا یقینا واورید مونگا منادین یو آواز کون کی مراد تینا پیغمبر دے یا قرآن دے یونادی چی آواز ورکو لیل ایمانی ایمان طرف تا ان آمینو دا چی تازو ایمان راوڑے بی رب بکم پخپل رب باندے فا آمننا نمونگ ایمان راوڑو ربنا اے رب زمونگا فاغفر لنا پس اوبخی مونگتا زنوبنا گناہون زمونگا غٹو و کفر عنا او لرکی زمونگنا سیئاتنا گناہون زمونگا وارو و توفنا او مرگ راولی مونگلا مع الابرار پا ملگرتیا دنیکانو خلقو کی ربنا اے رب زمونگا و آتنا او راکڑی مونگتا ما حغ سوابنا و عدتنا چتا وادکڑی رمونگ سرا علا رسولکا فجب دا رسولانو خپلو ولا تخزینا او مشرموی مونگ لرا یوم القیامہ فورز دا قیامت انک لا تخلف المیعاد یقینا تخلاف نکے دوا دی نگور انک لا تخلف المیعاد یوی چتا خلاف دوا دی نکے اللہ زمونگا ممر اسوا کبھی
نو دې په دې وجه باندې وي دا ډیر تزرع او عاجزې د وجه نه چې الله ته خو خلاف نکې د وعده خپلې نو الله موږ سره د خپل وعده سکی دا پوره کی واخر دعوا یعنی الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم بارك على محمد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا اللهم انا نسالك حسن الخاتمه اللهم انا نسالك حسن الخاتمه یا الله دا کوم دعاګانې چې په نن درس کې الله دا ذکر شوی تا په خپل عظیم کتاب کې چیرې بیان کړی الله تعالی دا ټول دعاګانې زموږ په حق کې قبول کړي الله تعالی دا ټول دعاګانې زموږ د ټول مسلمانانو په حق کې قبول کړي او الله تعالی په وخت د زن کدن کې زموږ د ټول په جبا او فضل دا کلمه جاری کړي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جزاكم الله خيرا